ملګرو دا بیانات اوریدل دا ان شاء الله په اخلاص بنا دي. نو موږ سره یو قسم تعاون کوي. یو چا ذهن کې به دا خبر راغلی و چې مولانا صاحب د دې کوټې د سردار کونین نه ګیره چا اچولې وه او دې کې غټ کافران مرداران سوکو. رونو امیش تپارا چې پیغمبر دردېدلی نو دا اکثر د خپل قوم نه دردېدلی. دا تاریخ گواه دی په دې باندې. که تاسې موږ مطالعه وکړو او د دې پیغمبرانو حالات زندگی وګورو نو هر یو نبی د خپل کور نه ډېر زیات دردمند شوی دی. نو ګیره د سردار کونین د کور نه چې جبرائیل امین راغی او مشورې د کافرانو اورېدلې وه او د هغوی کومه فیصله شوې وه نو فیصله نبی علیه الصلاة والسلام ته جبرائیل امین راوړه. د زړه په غوږو باندې دا واقعه واورئ. اسلام دومره آسان نه و راغلی څنګه چې موږ ته داسې ویډیا میلاو شوی دی. نو نن به څو خبرې کوم ستاسې د تقریر عنوان به دا وي ان شاء الله. د یو دوو الکانو ذکر به کوم. یو الک چې په آقا مین دی د هغه نامه د حضرت علی رضی الله تعالی عنه او یو بل الک دی چې د سردار کونین ته د کافرانو حال راوړلو هغه عبدالله بن ابي بکر دی. نو د دوو وړو وړو الکانو چې د 12 کالو نه عمر د یو کم دی یو لږ ډیر دی. چې لږ ډیر دی هغه علي شیر خدا دی چې کم دی هغه عبدالله بن ابي بکر دی. د پلار قربانیم د هېرېدو نه ده د ابوبکر صدیق خود زوی قربانی او محبت په میاد ساتو ان شاء الله. نو د نن تقریر عنوان دا دی د دوو الکانو بهادری. د یوې جینۍ چې هغه بیا مور د مؤمنانو جوړیږي عایشه صدیقه رضی الله تعالی عنها د هغې ذکاوت د هغې فهم د هغې په دې دومره عمر کې دومره لویه تجربه او دومره کلکه حافظه او یو د دې خور ده چې د هغه نامه ده اسماء بنت ابي بکر رضی الله تعالی عنها وارضا. د دې بهادری به ان شاء الله. نو د دوو خویندو د یو ورور او د یو پلار او د یو زوم او د ترزوی او ډیر په نبی علیہ السلام ګران د علی المرتضی رضوان الله تعالی علیهم اجمعین ان شاء الله. د دې دوو الکانو یو معمر د عمر خاون د آقا سره د مینې او دو جنکۍ یو عایشه صدیقه رضی الله تعالی عنها یو اسماء بنت ابي بکر رضی الله تعالی عنها. زمن کې د فهیره رضی الله عنه چې دا غلام آزاد شده د ابو بکر صدیق ته داغه بهادری ان شاء الله. او د آقا مبارک د کور نه ګیرا د ابي جهل چې کومه فیصله په دارالندوه کې وشوه جبرائیل امین راغی او په دې زمن کې به هغې خلقو ته لږه یې دهاني کو چې کوم د ابو بکر صدیق رضی الله عنه په شان اعتراض کوي هغوی له به جواب ورکوي ان شاء الله. د علي کرم الله وجهه په خوله مبارکه باندې چې تاسو د علي صاحب د محبت دعوه کوئ نو تاسو وګورئ روایت د امام عیانا رحمه الله روایت د حضرت حسن بصری رحمه الله چې دا امام حاکم را نقل کړي د روایت د چا د علی المرتضی رضی الله عنه چې د ابو بکر صدیق د هجرت د نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره انتخاب چا کړو. د ابو بکر صدیق د نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره د هجرت انتخاب چا کړو. دا سو خبر ذهن کې واچوي بیا به ان شاء الله
په خبره باندې خپوش ډومبه خبره و دارون ندوه کی میټنګ وشو چار چا پیرا کافران دی فیصله پدی اتفاق راغه چې پیغمبر با قتلو ظالمانو فیصله وکړلا ابو سفیان چې د نبی علیہ الصلوۃ والسلام خرم دی د امیر معاویہ پلارم دی دی وخت پوری ایمان نه دی راوړی لیکن یاد ساتي الله کله کله د انسان نا یو حرکت خوشی ابو سفیان اوتو رضی اللہ عنہ ابی جہل ورتوی او ابا سفیانا اولی لاڑے مشورینا ورتوی عجیب خلق تاسی ہیں خپل کوي د چان نمنئی قتل ولداغی ستاسی سنگ ذہن منی بی پلارا رالوی شوے دے ستاسی ټول امانتونه غسر پرات دی ستاسی ټول روزگار داغی په مشوره روان دے قتل صلاح کوي پریگی دی ملگرو تے سزا ورکی مرگری بے کمشی ابی لہب ورتدا سے مخام خود رے دو ورتوی تا باندې زما ډیر لوی اعتماد او چې ډیر او خيار انسان ابا سفیان او خيار نه دا ظالم ورتوی ابي لهب سکت د نبی علیہ السلام سکا تو خيار نه من داغي ملګرو تا سمرا سزاګانې ورکړې داغي ملګری منګه پتو دو شګو اچول داغی ملگری منگا پا انگار دو اور واچول داغی ملگرو تا منگا میشتی روٹی ورنکڑلا لیکن ارورس پاگی تکلیف سی واقعی گی داغی من محبت رسول اللہ سر ڈیری گی داغی تکلیف باندی داغ ملگری کمی گنا رز مرگری سی واقعی گی ابا سفیان صادر پوگوا چولاڑو زکخو اللہ ایمانم ورنصیب دے وجنا روافظ تمنگو دا اللہ نو یری گئی تشپا لا الہ الا اللہ بخلاسی گئینا دا صحابہ شان او منئی دا صحابہ مقام او منئی علی شیر خدا خو زمن دا سر تاج دے علی شیر خدا من چاہتا ورکونا اہل بیت من چاہتا نپریدو اہل بیت زمون ایمان دے اہل بیت زمون عقیدہ دا اہل بیت منائی واللہ باللہ دا رسول اللہ گوانڈی توب دے زمون ایمان دا دے حسین من باندی گران دے حسن منگ باندی گران دے عباس منگ باندی گران دے واللہ داوی دخپی ذر خورے منگ دو دنیا دو جواہراتو او دو سونی برابر نگنو سونا داوی پا مخ کے صدا جواہر او ملاغا لری داوی پا مخ کے صدی لیکن کمال لا دے چد رسول اللہ ٹول ملگرو تد احترام لا سوچت کو راضی زمنگ دا ابو بکر صدیق شانو گو رئے راضی زمنگ دا عمر ابن الخطاب شانو گو رئی دا زڑ پستر گو باندی داغوی شانو گو رئی دا تاسب پا نظر ورطا گو رئی ما واللہ دا ابو بکر تاریخ کو گو رئی قسم دے دا زڑن بخلق زویم دستر گنا اوخ کے نا وینی بروانی شی قسم دے داغوی دمر قربانے ندی خواہ بس فیصلہ اوشوا لاڑل سردار کونین تا جبرائیل امین راغ ما تاسلا تقریر سر کی او عنوان کی خودو آغدا چھ ابو بکر صدیق پخپل اڈر داغی انتخاب شوئے او کچائی انتخاب کرے منگ نوائیو منگ بلان شو امام حاکم تا امام حاکم روایت را نقل کرے دے امام حاکم روایت دا چارا اوڑے اے روافظ وورئی
اے د ابو بکر مخالفین وورئی، اے د عمر مخالفین وورئی، دا زما خبر ندا، امام حاکم راوڑے دا قول دا علی شیر خدا دے۔ علی رضی اللہ تعالی عنہ مبارک میں فرمائی لی سوئی وہی زما دے پر رب ذوالجلال قسم ہوئی چی مکہ مکرمہ کے ڈیر کسان دی، خو اللہ رب العالمین جبرائیل امین را اولے گلو، سو گرا اولے گلو، سو گرا اولے گلو، جبرائیل امین راغے گوری ماتا سے تولیو ابو بکر انتخاب خپل شوے، نا جبرائیل راغے سرداری کونین توئی، اے دا اللہ حبیب اللہ سلام کئی، او بعد سلامنا رب العالمین فرمائی زما محبوب تا او آیا، زما حبیب تا او آیا، خپل خلیل ابو بکر زان سروالا، سوگوالا خپل خلیل دوست، خلیل دوست زما خلیل ابراہیم دے، او ستا خلیل ابو بکر صدیق دے، والا خلیل دی زان سرا، نو دا ابو بکر انتخاب چاو کو، چاو کو، چاو کو اللہ کو نو پتہ او لگی دا چی دا شان دا ابو بکر کے روافظ دروغ وائی، او پا علی صاحب دروغ وائی، علی صاحب وائی، او دا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ